خیلی چر تا ورکه څنګه درا پیرا که زمو خو دې پته کوزونه زاري شنه کلا نور خبرې پیدا وا مال پکار دی اوري مال ټول خلک غردي مال پکار دی دا بوس را خبره کول غواړي او کنه بوس بیا ما ان پورک راغستی دی بس سلاو دین غلب چ مال پکار دے مال مارکیٹ ٹول خراب دے کاملا کرا لا غ امجد علی عباس دوالا باس السلام علیکم وعلیکم السلام لکم مال پکار دے تمرا 25 کروڑ سمجھے سبا مازی گر 4 بجے ڈینجر مول تراشا ڈان ملاو بشیرتا ڈی اوس نو خالی دی او یار تی خو موسی پرادو کو ولی کرا گاله بسی واپس راتا او کا ہم کو اٹھ کا پٹھن امر نام شیر خان ولے مرے دل دھڑکتے جب دیکھ تیری آنکھیں جانا ولا رن تو پٹنے ہم کو اٹھ کی شان ایوری بار دل ملا لے یہ کہت شیر خان کی شوار کے رارے ہم کو اٹھ کا راجا جرانی دل ملا لے یہ کہت شیر خان ولا رن تو پٹنے take a shot at the bottom of the lake take a shot at